السلام علیکم، زه یم مصطفی نصري او تاسو ټولو ته ښه راغلاست. دویم د هولسیل FBA اتم کلاس ته. نو نن غواړم دوستانو تاسو سره د هولسیل FBA ریلیټډ چې د زموږ دا کوم کورس ده چې په دې کې دا موږ ویډیوګانې ریکارډ کوو. نو نن دوستانو دا څه معلومات دي د زموږ د کورس حوالې سره غواړم دې باره کې تاسو سره خبرې وکړم. صحیح ده دوستانو، لکه څنګه تاسو ته معلومه ده دا زموږ اووم کلاس و. که زه دې کلاس ته راشم، دې کلاس کې دا تاسو زموږ په یوټیوب چینل باندې مکمل کتلی شئ. دې باره کې موږ خبرې کړو د امازون پروفیشنل امازون اکاونټ، همداسې پروفیشنل ایمیل، LLC، ریسیلر سرټیفیکیټ، ایرټل سیلر پرمټ، EIN شه، همداسې ویب سایټ شه، فون نمبر شه. نو دغه یو لنډ شان کلاس دغه کوم دا کیورډز چې دا کوم څه ما دلته لیکلي غواړم په دې باندې هم تاسو سره کلاس واخلم. لکه د ډېرو دوستانو په غوښتنې سره هغه هم دا و لکه دا په کوم ویب سایټ کې کوم داسې ټرسټډ کمپني یا داسې ویب سایټ دی چې په هغه کې LLC رجسټر کېږي. نو فاینلي ما هم په خپل ریسرچ وکړه، لکه زما چې څومره علم ده هغه به ټول تاسو سره په دې ویډیو کې زه شریکوم. همداسې لکه تاسو ته معلومه ده چې LLC موږ جوړوو، کمپني رجسټر کوو، هغه لپاره فون نمبر هم ضرورت ده او ورچوال اډرس. همداسې اوس پوښتنه کړې وه دوستانو چې دا فون نمبر کوم اپس کوم سافټویر موږ یوز کړو چې دا اپ کې نمبر موږ پرچیز کړو. نو هغه موږ دلته ما لیکلي چې ټیکس ناو ده، وایکي ده او سکایپ دغه په دې دا نمبر په کار راځي چې څنګه موږ د پاکستان نه یا د افغانستان نه همداسې یا بل هېواد نه دغه نمبر پرچیز کړو. نو دغه کوم کمپنیانې دي دغه نه به موږ دا پرچیز کوو. د ټول نه مخکې راځم، دا این فایل ما لیکلی دا سمه ده. صحیح ده دوستانو، دا این فایل دا یو ټرسټډ ویب سایټ ده چې په دې کې LLC رجسټر کېږي. راځو دا هر څه به دا پریکټیکل کوو. صحیح ده، نو دې دپاره زه راځم سمپل زه نیو ټاب اخلم یا دا هم ټولو نه راځم دلته کروم براوزر ته زه راځم. چیرې ورځ تاسو سره وي نو تاسو به دې خپل سرچ بار کې ولیکئ چې inkfile.com دغه وروسته دا انټر کړئ. صحیح ده، لکه دې ځای کې تاسو ډېر زیات سرویسز دغه ویب سایټ تاسو ته پرووایډ کوي. دلته زه راشم فار ایگزامپل ماته د دې ویب سایټ د دې دا مین انټرفیس ده، انټیټي ماته لیکي لکه څه شی ضرورت ده او د کوم سټیټ اکساس ما ورکړی ضرورت یې لیکم سټارټ مای بزنس. ګورم چې کله ورکړه نو ما سره مختلف قیمتونه موږ ته کوي. بیسیک ده، همداسې که بیسیک یې وګورو موږ سره څه دلته اویلیبل څه موږ ته پرووایډ کېږي په بیسیک LLC کې، همداسې سټنډرډ او بل پریمیم ده. صحیح شو، دلته به انټیټي خپله انتخابوئ او دلته به سټیټ انتخابوئ. زه راځم فار ایگزامپل زه کالیفورنیا سټیټ LLC دغه کوم. راځم ټول نه مخکې دا ټکساس زه راولم، دلته زه به ټکساس سټیټ تاسو ته راولم. ټکساس مې راوسته، دلته تاسو کتلی شئ چې د دې LLC څو روپۍ تمامېږي. سټنډرډ پیکیج او ټکساس یا ټکساس سټیټ فی. صحیح شو، آرډر سمري همداسې ټوټل څو راځي تقریبا چې په 500 روپۍ تمامېږي. نو دا هغه څوک کوي چې دا سرویس پرووایډر وي LLC رجسټر کوي. لکه زما صرف دومره کار د تاسو ته دا شو کوم چې په دغه ویب سایټ کې په دغه ویب سایټونو کې دا ټرسټډ ویب سایټ دي، په دې کې LLC فارم کېږي. صحیح شو، دلته به تاسو ته ځان ته سټیټ انتخابوئ او بزنس انټیټي ټایپ LLC LTD څه شی چې جوړوئ به انتخابوئ. دلته ویرجینیا سټیټ دغه وکړم، داسې دغه دا قیمت ده. بیا کې موږ سره رالیکي چې دې کې په بیسیک کې موږ سره څه پرووایډ کېږي، په سټنډرډ کې موږ سره څه پرووایډ کېږي، قیمتونه څه دي، او په پریمیم کې. دا لومړی ویب سایټ ده چې په دې کې خلک دا ایجنټان یا سرویس پرووایډران LLC فارم کوي یا LLC جوړوي. بل دا یو ټرسټډ ویب سایټ ده My USA کارپوریشن. صحیح ده، په دې کې هم LLC نه جوړیږي. راځم سمپل خپل سر ګوګل کروم کې لیکم چې My USA کارپوریشن. My USA کارپوریشن. صحیح شو، دا وروسته تاسو دا کوم چې سپانسر دي دا تاسو مو اوپن کوئ. صحیح ده، لکه په دې د اعلانات په دې باندې راغلي دي سپانسر. ګورئ سپانسر همداسې دا هم سپانسر ده. ګوره دا ډومین دې ته وایي، دا ډومین دې سره میچ کوي. My USA کارپوریشن دغه ویب سایټ ده، دا به اوپن کړئ. داسې دا ما سره هلته اوپن شي. صحیح ده دوستانو، لکه دا ویب سایټ تاسو سره اوپن شو. ګوره دلته هم open the door to your success. صحیح شو، فارم فري کنسلټیشن یعنې مشورې چې کومې درکوي. Why us incorporate online. دلته راځو موږ فارم LLC. همداسې نور سرویس هم د دوی سرویسز تاسو کتلی شئ چې کوم سرویس دوی پرووایډ کوي. سټارټ ان LLC همداسې پسې نور EIN شه،
سیلر پرمټ شو همداسې نور سرویس چې دوی پرووایډ کوي تاسو ته صحیح شو زه سمپل لازم د دوی ویب سایټ کې د ال سی قیمتونه زه ګورم زه راځم فور ایگزامپل فارم ال ال سی دې باندې کلیک کوم او دا وروسته ماته به م راځي چې فرست لیټس گو اوور د بیسکس اف یور نیو ال ال سی نو دلته به زه سټیټ انتخابوم سټیټ به زه ټکساس انتخاب کوم ټکساس یا ټکساس سوري state to form an LLC دلته په state بالکل ټکساس یا ټکساس لکه دا ډېر ټکساس دی باندې ټکساس لکه ډېر خلک ورته ټکساس وایي دا پروننسیږي ټکساس بیا راځي LLC will be owned by بیا دلته موږ ته راځي چې LLC will be owned by what چې LLC owner کوم د US پر نفر ده همداسې at least one owner is the US person company with SSN/EIN owners are non-US person یا companies نو دې کې چې کوم یو نفر تاسو اونر د چا په پاسورډ جلیسي جوړوي دا به هلته تاسو په کار راځي فور ایگزامپل زه لیکم چې اونر د US هغه نه دی مطلب سټیزن نه دی دلته ما ټکساس انتخاب کړ دا ورسره راځم نیکسټ چې کله نیکسټ باندې کلیک موږ سره به یو بله وینډو اوپن شي صحیح شو بیا به دوستانو دا یو وینډو تاسو سره راشي زه دا فیل کوم از ډیمو د تاخلم سی لیسی خو زه نه جوړم فرست ټایم زه لیکم مصطفی د هغه لاست نیم لیکم ناصري صحیح شو ناصري یو ایمیل ورکوم زما چې یو ایمیل د فور ایگزامپل دا یو زما پروفیشنل ایمیل دا مې ورته پوټ کړ همداسې پاسورډ ورکوم صحیح شو پاسورډ مې ورکړ د هغه وروسته یو فون نمبر ورکوي د US فون نمبر به ورته ورکوي دا یو دا مې ورته ورکړه دا هم دې ځای نه کاپي کوم او راځم دلته دا پیسټ کوم دلته یا دا زه کنټري او فرست اف آل زه USA کوم USA یا یو مې ورکړه USA دا ده او دلته به زه نمبر پوټ کوم دا نمبر شه بیا زه دا نیکسټ کوم هسې یو ډیمو تاسو ورکوم څنګه د دې ویب سایټ مخکې کار کوي پاسورډ چینج کول غواړي زه فور ایگزامپل لازم دلته کلیک کوم د فرست لیټر دا داسې کوم د هغې وروسته دا مې چینج کوم یو لیټر ورته او د دې به مې یو لیټر چینج کوم دا به هغې وروسته نیکسټ کوم دا پاسورډ چینج کول غواړي زه به دا چینج کوم صحیح چې کله دوستانو په هغه کلیک کوو بیا به داسې یو وینډو موږ سره راشي دې کې سټیپ 3 ده پروسیسینګ ان فیلینګ مطلب چې دې سټیپ کې موږ دې وینډو کې به موږ سره هغه کوو د پروسیس یو بله وینډو یې ده نو دې کې هم تاسو دوستانو کتلی شئ چې دې قیمت دلته بیا ټوټل څو کې راځي نو د هر یو ویب سایټ دا قیمتونه دي مکمل معلومات تاسو نور هم دلته کتلی شئ نو دا دوه ویب سایټ ول چې دې کې خلک دا لیسن رجسټر کوي لکه زه په خپله دا رجسټر کوم نه نو داسې دا لکه د ډېر ریسرچ په هغه وخت چې ما را پیدا کړل د الیسیان په څنګه رجسټر کېږي د دې خو باقي خپل ایجنټ یي او خپل سرویس پرووایډر یي د هغوی خپل چارجز اخلي صحیح چې هغه چا الیسي جوړه کړي چې هغه په خپله امازون نه بلکې مخکې چاته څه نه څه الیسیان پرووایډ کړي هغوی ته نه سټیسفای یعنې قانع اوسي نه دا چې ترېنه خفه وي صحیح ده نو د فون نمبر دپاره دغه ویب سایټونه دغه سافټویر موږ یوز کوو داسې راځم د دې هم ځان ته ویب سایټ دي ټیکس ناو شو ټیکس ناو به موږ ډاونلوډ کوو دې کې به رجسټریشن کوو د فون نمبر دپاره دا مخکې فری اوس پیډ شوی ده صحیح شو ټیکس ناو شو د فون نمبر دپاره چې د US فون نمبر اخلي او بل ورسره وای کی یا ټیکس ناو سره سکایپ شه سکایپ صحیح شو دا یو ویب سایټ ده دې کې به هم تاسو رجسټریشن کوئ یا فون نمبر چې کله پرچیز کوئ یا امازون کې چې کله هم بزنس کوئ د فون نمبر ډېر زیات ضرورت راځي نو سکایپ شه دا نمبر به رجسټر کوئ دې کې به رجسټریشن کوئ یا به پرچیز کوئ همداسې بل موږ سره چې ده وای کی ده صحیح شو وای کی دې ویب سایټ کې به هم تاسو دې ویب سایټ نه تاسو به فون نمبر اخلي که هغه میاشتنی یا کلنی فون نمبر چې د ایکسپایر نشي صحیح شو دلته به لاګین چې د مخکې اکاونټ جوړ کړئ او که نوی پرچیز کوئ نو بیا به ساین اپ ورسره کوئ او خپل چارجز بیا به ورته ورکوئ صحیح شو بیا که چېرته ورچوال اډرس اخلئ امازون دپاره ورچوال اډرس دپاره دغه ویب سایټ یوز کېږي اني ټایم میل باکس راځو دا ویب سایټ هم اوپن کوو دلته به زه سرچ بار کې دا ورکړم د هغې وروسته به دا انټر کړم اني ټایم میل باکس
دا سپانسر ده دا به زه پرېږدم زه به دلته راشم چې کوم سپانسر یا به زه اوپن کوم دا ګورئ دغه ویب سایټ ما سره ده دا زه اوپن کوم صحیح شو دلته اډرس کوم سټیټ اډرس دی پکار ده فور ایگزامپل لیکم چې د ټیکساس سټیټ زما اډرس پکار ده دلته به لاندې ما سره راشي مختلف قیمتونه د هر یو اډرس ما سره راځي دا د اډرس دپاره یوز کېږي دا ویب سایټ نو دا دوستانو زموږ او ستاسو د نن ورځې درس که بیا هم څه غوښتنه پوښتنه لرئ نو ما څخه یې په کمنټ سیکشن کې وکړئ انشاءالله خپل کوشش کوم چې ټولو نه ښه ځواب درکړم تر بلې ویډیو الله حافظ